ویل چې قرآن مچو کول بدعت د ناروا ده دا بدعتي ده بس باندې مچو کولو کې خبرې دي چې نه منله مچو کول وابي ده که منله یې اطلاق حنفي ده بس دې کې خبرې دي په دې باندې تاویږي راتاویږي دا چې قرآن راوس پړې تاسې دا اوس افغانستان کې خیر طالبانو خوا به دې تېږئ مونږ تاسې اول مجلس ته سره نابلده کړي تاسې افغانستان کې د علماو ګوري چې ترجمې کوي ټول بحثونه یې طالبانو کوي نحوي تحقیقاتو باندې تېرېږي دا مرفوع ده منصوب ده مفعول ده ورکه دغه کوزتي بس همغه یې بس چې د قرآن ثنا اسم لللفظ والمعنى جميعا قرآن اصول څه وایي اسم للنظم والمعنى تاسې په معنا لیک بحث وکئ دا خو پوستکی ده د لفظ معنا چې ده بادام یو بادام د یوې پوستکی ده ټول عمر په پوستکي مه تېروه معنا ته لږ د قرآن ورسه چې د قرآن نخ خو تا د دې دپاره ویلې چې ته قرآن زده کړې باندې په دې مې وروسته یوه قاعده بیا درته وایم دا معنی نه چې نخو بیخي ناروا ده نخو تر خپل وخته پورې دومره اندازه ځکه چې قرآن پرې زده کړې تا خو بیخي مقصود ګرځولې په دې انشاءالله بیا ورځ درته بحث کوم په دې ماکو نو دې مدرسه کې درس ووایه په دې مدرسه کې یو معلم ایمان بل معلم قرآن نن قرآن خلک نه وایي خو مدرسو کې یو لوی ظلم د قرآن سره دا کېږي تاسې فکر وکئ مونږ د خپلو مدرسو په نصاب کې تاسې ما مخکې هم درته وویلې طالبانو یې تاسې که خوښ یې که یې نه یې خوښ یې مونږ دا اراده کړې که ژوند و الله عز وجل ژوند راکړه مونږ به د اسلامي امت دپاره فکري خوځښت رامنځته کوو اسلامي امت د فکر لحاظه د تحقیق میدان ته راودانګي نه تکلیف انسانان داسې کوي خصوصا د افغانستان په ټولنه کې تاسو طالبانو له د کوبي سپارې نه رانیولې د مدرسې په د نصاب کې نقشه کې تاسو قرآن وینئ قرآن څه طالبانو د مدرسو په نقشو کې قوي طالبانو به یې چاته ورکوي چې د هغه نه ځئ او ملا نه قرآن سره طالبانو دا یو لوی استاذ ده دا قرآن هغه و چې علي رضی الله عنه د دې په قوت باندې خیبر فتح کړ ما ورته د قرآن سره چیک کړو ما د مدرسې په نصاب کې نسته د مقصد کې څه ګیله کوي یا ولې بیا په پوهنتون کې ونې ګیله کوي تا په مدرسه کې نشته هغه مدرسه چې د دین مرکز یې لري نحوي کتابونه ته حساب که څو دني د صرف حساب که د منطقو حساب که علوم اصلي راواخله د عقایدو د څو کتاب دی چې اصل ده فقه د څو کتاب دی چې اصل ده حدیث د څو کتاب دی چې اصل ده تفسیر دی څو کتاب دی چې اصل وایي ځکه کې په ټولې ښکلې ګوګولا دي الف لام قرآن دی چې ډېر زده کړي د قرآن کوم جلالین کې چې دی او خپل هغوی په کتاب کم شي جلالین بیا وړه دوره کې طالبان بیخي سم وایي نه اصلي کتاب په څوک هدایي چې ضعیف ونیولی زه پې وډو شړي وایي زه دا ته وایم مونږ د قرآن سره کومه معامله کوي الله چې نبي رالیږلی تاسو طالبانو زه یو فکري بدلون ځان کې راولئ الله چې نبي صلی الله علیه وسلم راولي څوک شی ورکړي اسلام کې خواب شی له دا ټول امت چې رسول صلی الله علیه وسلم فتح ته پې بالغت صوفي نن چې طالبانو اسلامي امت فاتح ده که مفتوح نن مفتوح د اسلامي امت ورځ تر بلې نه یې څوک نیسي کافران یې نیسي اسلامي امت ولې نه د فاتح قرآن نه درسي که قرآن درسیږي هم طالبانو نو پکې څه تفسیر کشاف داسې وي او هغه داسې وي ان لفظي تحقیقات پکې دي الف لام 200 قسمه ده واو د زلکو ده پکې واو د پلانکي ده واو پلانکي ده ان په دومره قسمه ده الف لام دومره قسمونه لري همزه د استفهام دپاره او خبرې قرآن څه وایي دا د قرآن هغه معنا ته خو لا توجه وکړي چې د قرآن الله رالیږلی د ټولنې د اصلاح دپاره هغه څه چې تا دومره ډېره نقوه زده کړه مونځ نه کوې دا دومره ډېره نقوه زده کړه له بېدینه یې ما مخکې ویلې علم کولو ډېرو خلکو سره و په علم کې ایمان سره قرآن یو معلم د طالبانو په قرآن نوره دنیا به پرېږدو ځکه تاسې نوره دنیا نه درلې افغانستان کې قرآن طالبانو چې یو معلم د که معلم ده مونږ په خپلو چې د افغانستان کې ډېر هغه ځان دینداره بولي هغه مولایانې مدرسو ولې بولي دومره اهمیت په قرآن ته ورکړه مکتب لږ لږ کومه مکتبونه ویلي که نه د دینیات د کتابونه به یې ورته ویلي که نه د دینیات کتاب به یې چاته وه چې کېرنه کمزوری معلم نه و معلم چې مکتب ته راځي مدرسې ته راځي خو دا یې مقصد وي چې 2 روپۍ ورته حلالي شي تنخوا وخت راورسېږي دا چې امت زه څنګه تربیت کړم امت څنګه راپورته کړم امت څنګه یو مسیر دپاره روان کړم هغه د امت سره هغه کړم الله دې وکړي چې د ما په خبر پوه شوي قرآن ته به کار کوو طالبانو ورونو مزل سوی داسې هم نه ده چې مزل نه ده سوی افغانستان کې د نن نه بل کاله مخکې د قرآن تفسیر به چې چا کوو ملا دې پنځپیری قسم به دا به چې د قرآن تفسیر کوو حتی داسې فکریه دلته خپاره وه قرآن چې تو ترجمه کوي هغه کاتب کي قسم په الله باندې داسې فکریه او دا پنځپیری دی ځکه قرآن خو غږي ګونګی خو نه ده قرآن ډېر فصیح غږي
هغې خبرو ته چې غوږ نیسې که نه د دوکانداري پکې ختمي چې به کوشش دې ته کوو چې قرآن ترجمه چې کوي کافر کېږي تاسې چې سپین ږیرو علماو نه پوښتنه وکړي بیا به تاسو ته معلومات شي چې کورو ته لاړئ سپین ږیرو علما مؤمرینو نه پوښتنه وکړي بیا به تاسو ته پته ولګېږي چې افغانستان کې که نه هغه د روسانو انقلاب ته نه و راغلی په افغانستان کې چېرته ترجمې کېدلې د قرآن ترجمه چېرته کېدله یو ځای هم څوک درته ثابت نه کړي الا ماشاءالله کوم ځای کې پټ ولې ټیګرې راغلی و دلته تحقیق نه کېده دلته تقلید ولې سړی کافر کېږي ولې پنجپیرۍ فیصه فکرې داسې خپره انسانانو کې داسې خپره انسانانو کې لږ د تحقیق خلک را پیدا سو ولې سړی پنجپیرۍ کېږي ولې سړی قرآن خو د موږ مربي ده قرآن خو هغه و چې علي رضی الله عنه د هغې په قوت خیبر فتح کړو رسول علیه السلام دنیا ته دین پې باندې خپور کړم دا قرآن نن چې قرآن مهجور پاتې ده موږ فاتحینو نه مفتوحین ګرځېدلي یو الله عز وجل دې وکړي چې موږ قرآن ته پوره توجه یو موږ روان سو طالبانو ورونو زه بیا کله کله تاسې د تفسیرونو کې د بېلو بحثونه درته کوم چې تاسې په دې پوه سئ چې د قرآن څومره معجز کتاب یو تفسیر ولا یو څه پکې وایي خپله رایه یو علم رایه پکې وایي د بل پکې وایي د بل پکې وایي د بل دریم معلم څوک ده په دې مدرسه کې دریم معلم دا ده د خپل نقش پیژن د انسان سره طالبانو د انسان خپل ځان هم باید پیژني انسان خپل ځان نه ده پیژندلی ته ځان نه سپی مه جوړوه تاسې به طالبانو کله کله داسې ویډیوګانې لیدلي چې په غرب کې طالبانو ورونو او غربیان دې ته کار هم کوي ټول بحث له ښځې مې ټول بحث یعنې دا دنیا الله پیدا کړې دي چارې ښځې که ښځه نه وي په دې دنیا کې چیم نشته طالبانو یو بحث ده دې ته بحث د وحدت الوجود وایي ډېر جنجاري بحث په تصوف و دی وایي طالبانو اقبال لاهوري وایي قد اصبح تتحكم فيه المرأة نن غربي نړۍ کې طالبانو ټول واک دی ښځې سره ټول واک دی ښځې سره د اوس خبر درته کوم لا موجود الا المرأة دا د غرب نه یوه نعره راځي او دې نعرې دپاره کار کوي لا موجود الا المرأة دا نه ښځه ده ولا موجود الا الفتاة انا ځوانه پېغله جلۍ بس وایي چیم ده بله ورځ طالبانو ورونو یو چا میسج راته کړی مشوره یې نه بېخته خبرې ده نور یې درښیې مې نه غټې خلکو ما ته یې ویلې وایي زما یو خپلوان ښځه یې وکړه افغانستان ښځه یې مړه شوې وه بیا بله ښځه خپله فکې وه اوس یې دلته غر کې یو هېواد ته راولېږه راوستله ځان سره 3 کال یې سره تېر دا ښځې له بل چا سره ما سره یې مشوره کوله کېدو ما یو مشوره ورکړله هغه مشوره چې څو عملي کېدله دا شروع دوی نه وه پرې باندې کړې بېرته میسج راته وکړه زه په دغه سفر کې وم ما ته ویلې چې شیخ صاحب ده خو ښځه ووهله یو 2 څاکړې وه هغې پولیسو ته زنګ ووهه غربي نه هغې پسې راغله طالبانو ښځه یې بوتله سړی بس پاک شو هلته ښځه دومره واک لري طالبانو ویلې نه دي کوم ځای ورک څه دي که 20 اولاده دي که 10 اولاده دي که کور دي تا له کوره سړي د غرب کور داسې ده تاسې داسې ویډیوګانې کې داسې کله کله لیدلي سړي نه سپی جوړ کړي هغه پښې هم هغه د سپي غوندې یې خولې کې یې پړی کې ور اچولي ښځې کشکاږي یا ښځه سړي کشکاږي انسانان د خپل انسانیت نه ده پېژندلی انسان چې خپل انسانیت وپېژني چې زه څوک یم دنیا کې خو سپی ده خر ده غویی ده زه انسان یم الله وایي ولقد کرمنا بني آدم لقد خلقنا الانسان فی احسن التقویم الله د انسان سره خبرې کوي په زړونو ډېر په مخلوقاتو د انسانانو کې الله عز وجل ډېر تمرکز په انسانانو باندې کوي او زه خو یو څوک یم که انسان دپاره دریم معلم ترې هغه څوک خپل ځان پېژندل کله چې انسان خپل ځان وپېژني دا طالبانو او د انسانیت عمق ته لاړ سي انسان طالبانو څه ده د انسان پېژندنه په دې باندې که دنیا کې مستقل علوم څخه ده د زه تاسو ته وایم انسان وپېژني داسې کتابونه شته طالبانو یو عالم کتاب جوړ کړی الانسان الکامل چې د انسان خپل ځان وپېژني زه څوک الله قرآن کې وایي که تاسې تدبر وکړئ په خپلو ځانونو کې ته څوک یې ته څه رقم ته مخلوق یې بیا به طالبانو وروسته بحث پې باندې چېرته وکړو چې انسان څوک انسان څومره چې انسان راسپړې طالبانو انتها ته یې نسي رسېدلی انسان دومره یو عجیب او نادر مخلوق نوي ساینسدانان انسان طالبانو څېړي په انسان باندې بحث کې انسان څوک ایخي طالبانو څومره وخت مخکې یو محصل کور ته راغلی استاذ دی طالبانو ورني یو علم ده نننۍ دنیا کې علم دی
کوانتم فیزیک ورته وایي، دا یو علم ده. نن په دې علم باندې طالبانو سیما سره لږ تشریح کوله. دا فکرونه نه دي، دا طالب اوس دلته ناسته کېدای شي یو فکر کوي ځان ته. هغه فکر څه د طالبانو؟ زه به لاندې یو مثال درکوم چې انسان څوک د طالبانو راتلونکي کې دنیا داسې حالت ته روانه ده، ګوګو فکر ته دې پام وي دنیا در باندې نور هم حاکمه کېږي. مثلا یو مجاهد ته دلته اشغال واقع ده، یو مجاهد ته طالبانو ورونه هغه ټول فکر په دې کوي چې زه دښمن څنګه مړ کړم او دښمن ته څنګه ماین کېږدم. نو دی چې ټول دغه فکر کوي، دا هر فکر طالبانو ځان ته څوک لري، ځان ته طالبانو ومنو ځان نه یو قسم، یعنی هر فکر ځان ته هغه لري، سیګنالونه لري. سیګنال له دې نه صادره کېږي. سیګنال خو پېژنئ که نه دوه؟ تاسې ما سره لږ طالبانو په دې خبر پام سره. هر انسان چې فکر کوي، هر موضوع باندې چې فکر کوي، د دې موضوع ځان ته د سیګنال نقش بدن. کنې علما وی طالبان ته دومره ډېر لوړ مه غږېږئ چې ابي تاسو خبرو پوه نه شئ. زه خو فکر کوم چې تاسو به پوه شئ ما سره په دې خبره باندې. پوه دي طالبانو دا میکروبونه نه دي د انسان د مرض او وینه چې تر باسي که نه معاینه کوي. دې کې هر میکروب ځان ته نوعیت و شکل وي. کورونا میکروب شکل مو لیدلی که نه چې توپ ونې جال ځان ته شکل لري. هر انسان چې فکر کوي، د هر فکر ځان ته سیګنالونه لري. د واده فکر چې کوي ځان ته سیګنال لري، د جهاد ځان ته لري، د ماین ځان ته لري، مواد مخدر دې رابار کړي دي ځان ته لري. د فکرونه د هر هغه ځان ته فکر. راتلونکي کې طالبانو دنیا په دغه علم کې، علم د کوانتم فیزیک علم، دا ځان ته یو پوهنځی ده نن په پوهنتونونو د دنیا. دی تر اوسه د نحوې نه راونه وته، هغوی نوی هغه راوون پوهنتون ته علم راول، علم د کوانتم فیزیک. علم کې چې علم کې داسې کېږي راتلونکي کې. مثلا زه به یو ښه مثال زه یو سړی د طالبانو ورونو مواد مخدرې میدان هوایي ته راوړ، ډېرې پټ کړي حالاتو باندې هم اسانه نشي معلومېدل. خو دغه سړی چې د مواد مخدرې راوړي، 400 اپینې راوړي، دی ټول فکر یې همدې کوي چې دا اوس څنګه تېر کړو یې دی. نو دی ټول سیګنالونه له دماغ نه چې صادره کېږي. دا علم د کوانتم فیزیک طالبانو په هغه مخلوقاتو چې نامرئي مخلوقات کې لیدل کېږي نه، په هغو باندې بحث کوي. یو چې دی میدان هوایي ته راننوته، نو هلته داسې انسانان دوی تربیتوي حکومت چې هغه انسانان هم ټول بحث په چا باندې کوي. همدغه سیګنالونه دوی تشخیصوي چې دا هغه سیګنالونه دي د اپینو. نو څنګه چې دا سړی میدان ته راننوته لږ ولاړ ده، نو هغه سړی ورته راځي ورته وایي چې اپین راځي. داسې وایي چې دا بزرګ نه د طالبانو راتلونکي کې د انسانانو علوم دومره خو مخکې تلونکي ده. په دنیا کې تاسې نن میډیا په ټوله درته خلاصه د علم د کوانتم فیزیک په اړه بحث وکړي، تاسو پته ولرئ، تاسو په دې باندې پوه شئ چې دنیا چېرته ده. زما په خبر پوهېږئ؟ نو چې به درته وایي چې اپین در سره دي، ته به ورته یې نه دي سره وایي کلکېږه مې تا نه چې کوم سیګنالونه صادرېږي له دماغونه دي، داسې سیګنالونه چې نامرئي دي، لیدل کېږي نه، خدای تشخیصوي. تا ته وایي چې د سره دي راوباسه. دا یو چېرته میل کې ښودلی، بازار ته رانوتلی، جهاد روان د کفر ته ریمایند کې ټول فکر دی همغه هلته سړی تربیت کړی د طالبانو موټر کې ناست، تا باندې فکر سوی چېرته ریمایند کې ښودلی. اوس سړی ما له مایند سره څه کار دی؟ ټول څوک سیګنالونه چې درنه صادره کېږي، د فکر سیګنالونه چې درنه صادره کېږي هغه ټول لیکلی. مایند راښیي راځرک انکار نه سپېټه کوو. تاسو څه فکر کوئ چې طالبانو راتلونکي کې دنیا مونږ څومره په دامونو کې نیسي او څومره پرمختګ طرف ته روانه ده؟ کوئ چې همداسې په دغه حالت باندې کښېنئ چې دا اوس ناست چې یو ملا له بل ملا سره ورانه، یو ملا له بل سره مناظرې دي، بحثونه دي، مجادلې دي. دا چې امت د پرمختګ دپاره کفر مخ ته روان ده، مونږ شاید همدی دپاره طالبانو دی به تاسو په دې باندې بحثونه وکړئ چې قرآن کې علم د کوانتم فیزیک شته که نشته. مونږ ته څه وخت قرآن ده، بس په دې باندې دی قرآن داسې تا خپل ځان پېژندلی ویې پېژنئ چې ودې پېژانده چې زه څوک یم، زه داسې استعدادونه ما کې شته ده چې د ابتکاراتو سیګنالونه د هر اوس چې پاسې ناستې کېدی شي هر یو کې بېل ناست یو فکر کوو، یو بل فکر، یو بل هر فکر ځان ته سیګنال ده. دنیا نن علم د کوانتم فیزیک په بحث باندې چې طالبانو دنیا ډېر بل طرف ته روانه ده. داسې نوي علوم راباسي، تحقیقونه دي، بحثونه دي، لابراتوارونه دي، تحقیقات دي. اما اسلامي امت کې طالبانو بس ډېرو انسانانو په 40 میلیونو کې د 9 میلیونه انسانانو بس دغه ځړي کې دیساوي ته 3 میاشتې 4 میاشتې 5 میاشتې هغه یخ وطنو کې کوشلاک میاشتې زمېدې دي، او هغه انسانان چې هغه علم میدان ته راغلي دي، هغوی طالبانو ورونو بیا په داسې شیانو باندې مصروف دي، دوی عاقلان دي، دوی د ځان سره بحث وکړي چې ما ته یې څومره ګټه ده او ټولنې دې څومره ګټه.
دغه بحث چې دا تا دومره ډېر کتابونه له اول صنف د مدرسې نه چې تر ملایي پورې 12 کاله یا 10 کاله یې تا ووتې نحوه خو دې دومره چې بخاري کې باب راسي البابو باب هم یو اورېدل ته ترکیب په توی کې البابو مبتدا سو دا خبر سو دا صحیح نسو دلته خو هم یو نه پرېږدي بخاري خو ګوره د نحوه کتاب نه ده دلته هم هغه نه پرېږدي خو چې بیا خبره سي چې راس کې څو دقیقې په عربي باندې خبرې وکړه بیا نو مولوي صاحب راته ویلي مولوي صاحب حج ته تللي وو چې هندوانې اخیستلې هندوانې خو پېژنې چې هغه ته ګیري ول څه ورته وایي دا افغان ورته ویلي چې راسه کله ته ورته وایي چې دا اوس موږ څه ورته وایي چې دا په څو یو ملا د خبرې وکړې رسۍ وکړي دغه بلا غونډ بچان څومره ګدر یو ماته ورته ته عربي دومره زده کړه چې ته قرآن کې زده کړې زه ته قرآن اورم دومره یې کړه ته مقصد نه ګرځوه چې ټول بحث هم دې دویم مربي دا ده چې انسان خپل ځان پېژني بلاهوري وایي لك الحمد يا رب اے رب بتا حمد وایم اذ لست من سقط المطاع او تا دې ته وایي طالبان یوه ټوټه راواخله که نه طالبان چې کاسي مرداري چې کاسه شګه راواخلي د ټوټه باندې مثلا نومېږي که ټوټه ایسته کړي اے رب حمد وایم تا لره چې زه دې داسې انسان نه یم ګرځولی لکه متاع سقط المطاع ایسته مې خلک نه اچي په دې ټولنه کې انسانان شته که نه ترریف ویلونه کوي تاسو په ټولنه کې هر یو په خپل کلي کې داسې انسان لرئ چې سقط المطاع وي که نه لرئ چې خلک یې نه خوښوي ایسته خلکو اچولي ما وایي چې نسته ولې نه سره سرسته و څه وایي دا ستاسو خاصو ټولنو کې داسې انسانان شته چې د خپل انسانیت قدر یې نه یې کړی طالبانو په ټولنه کې هغه سقط المطاع وي څوک په دروازه کې نه پرېږدي څوک او داسې انسانان مو په ټولنه کې لیدلي چې مجلس ته راننوځي ټول غوږونه داسې سي ورته هر سړی کوشش کوي چې ستړي مه سي ورسره وکړي داسې انسانان مو لیدلي شته ټولنه کې که نسته نه هغه انسانان وو چې سقط المطاع وي او هغه انسانان چې د قیمت حیثیت لري فکر کې باندې وکړه چې ولې دا قیمت پیدا سوی لك الحمد يا رب اذ لست من سقط المطاع ولست من عبيد الملوك والسلاطين د بادشاه غلامان مو مګرځوي رب د بادشاه غلام مې مګرځوي کنه دا هم طالبانو ډېر لوی ذلت چې علم د بادشاه دروازې ته ورغلی هلته ذلیل ورته ولاړ علم طالبانو حاکم د علم محکوم نه ده بولي هی وی لکه ولست من عبيد الملوك ولقد رزقتني حكمة فما ته حکمت و فراست را کړی د حکمت و فراست کو وجه باندې زه غلام د بادشاهو د خانانو نه یم درېدلی تاسې بیا په ټولنه کې فکر وکړئ نن د څومره انسانانو غلامان دي زموږ په ټولنه کې نو پرې ځان انچې جوړ کړي زه باید حاکم یم که زه محکوم زه باید حاکم یم زه محکوم نه یم زه چې خان و د بادشاه دروازې ته ورغلم بیا زه څوک شو ويقول مفتخرا إني من غير شك بلاهوري وي إني من غير شك فقير قاعد على قارعة الطريق سيد فقير يم دمنم فمز دلارة بانجناس يم دمنم ولكني غني النفس أبي ذو النفس بلير جنيدة ودير بپرواية مري لك كمال ركز إذا لم تعرف رازقك قال چې تخفل رازق نتئذن كنت فقيرا إلى الملوك تبيا چاته با محتاج یې وإذا عرفته کله چې تخفل رازق وپېژنې بیا بادشاهان تاته څوک بیا تاته محتاج که ته خپل رازق وپېژنې بیا ته بادشاهانو د خانانو دروازې ته نه ورځې ډېر علم طالبانو چې ذلیل کړی ده د علماو طمع ذلیل کړی د دې خان دروازې ته ودرېږه او د دې خان دروازې ته او ته چې رازق وپېژنې بیا بادشاه تا ته راځي ته چې رازق ونه پېژنې بیا خپل رازق خان او بادشاه بلې بیا چا ته ورځي نو چې بادشاه ته ورغلې ذلیل کېږي او ذلت دی چې ته بادشاه په دروازه کې ذلیل ولاړې خلک دې ویني څنګه راغلی ونه دغسې څو پیسې کړی ذلیل غوندې ولاړې نو چې ته ذلیل شولې ته بیا په دې ټولنه کې د اصلاح خبرې دې تا تاثیر کوي نه نفس وپېژنه یوه خبر زده که ان الاستغناء ملوکیت استغناء بادشاهي ده وعبادة البطن قتل الروح د خېټې عبادت کول دا څور ده قتل د نفس د روح وزل کېږي وانت مخير بينهما اذا شئت اخترت القلب واذا شئت اخترت البطن ولا شك ان محمد اقبال اختار القلب وشیانه ستا وخه دی د خېټې عبادت کوي د هغې غلام جوړوي د ځان نه او که استغنا کوي استغنا ځان کې راوله بادشاه به دې کي او دې ځان غلام وګرځوان
چې ودې که روح دې مړ کېږي، روح دې چې مړ که د خېټې خلک دا یاد ساتي، د خېټې خلکو علم نه نصیږي که نه. دا یو سوال ده چې ولې د علما د علم په دنیا کې چې څومره ښه اکثره علما تېر سوي طالبان ورونو ډېره دنیا نه لري، که ډېرې دنیا ته چې توجه تو طالبانو روح ورکېږي، اصل مدرک خو روح د انسان دی، یو بدن د یو روح اصلي مدرک هغه ده. نو چې ډېر د اوس طالبانو تاسې ډېر خوراکونه وکړئ حافظې ته ډېر تاوان دی، ډېر به ځان مړوي ده، ډېر خوراکونه کسونه چرګان دي تصول بیا طالبانو ورونو بیا کار خرابېږي. تاسو یم معلم سو دریم څلورم معلم چې د طالبانو ورونو وطن خو به نه یې ډېر څو بجې ډېر وخت ده. څلورم معلم چې د طالبانو ورونو څلورم معلم طالبانو ورونو هغه د تو د رب په مابین کې چې کوم حجاب ده دا حجاب لري که دا حجاب لري که او د رب سره مناجات او خبرې شروع د یو بل معلم د طالبانو ورونو صحیح د تا مدرسه کې درس ویلی د ډېر لوی فیلسوف عالم یې، خو ته باید یو بل مدرسه کې درس ووایي چې دې مدرسه کې ایمان معلم دی، قرآن معلم دی، ځان ته ځاندنه دا معلم وي، د رب سره مناجات معلم وي. دا طالبانو څه وخت کېږي دا داسې چل وکړه ته د شپې په اخر کې د سحر په وخت کې راپورته سه او چې دا ټول انسانان ویده وي کړپ وکړپ نه وي او د جومات په یوه څنډه کې ودرېږه او د رب سره خبرې شروع کړه د تا او د رب په مابین کې چې کوم حجاب منځته راغلی دا پرده له منځه لرې کړه او دغه حجاب و پرده ختمه کړه چې ورکه سي او د رب العالمین سره ډایرکټ خبرې وکړه ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک رواه البخاري. بل لوی مؤسس د انسان په جوړښت کې دغه مدرسه ده. دې مدرسه کې چې درس وایې د رب سره مناجات وکړه، د رب سره خبرې وکړه، د تا او د رب په مابین کې چې کوم حجاب ده هغه حجاب له منځه یوسه. هغه حجاب چی ده؟ هغه ټول وخت طالبانو په مادیاتو باندې مصروفیت د سحر وخت کې راپورته سه. سحر طالبانو داسې وخت ده شپه چې نیمه کې درې باتې رسول الله سلام به درې باتې کوب کا بیا به دوه برشې به په عبادت کې لشکې تېرې کړې پکې ټوله شپږ باید وکړو نیمایي به لیدو دې برخه کې به عبادت کوو بیا دوه بعد سدس بچي دا به ویده سو طالبانو تر سحر مانځه پورې اذان صبح صادقه پورې بیا به سحر مانځه ودام د رب سره د مناجات او د رب سره د رابطې وخت ده د حجابو د ختمېدلو وخت ده. انسانان چې په دغه مدرسه کې وروزل سي نو هغه انسانان بې مؤثریت پیدا کوي. هغې انسانانو نه بیا عصا د موسی جوړېږي. عصا د ډېر انسانانو سره لکړې سته خو د موسی علیه السلام به کړې نسته. عصا د موسی د فرعونیت ساحران ماتوي بیا ماتې کړل که یې نه کړل مات. عصا د موسی بحر قلزم وچ که که نه چې لار ورته کوي فرعون چې روان سي چې غار پرې کوي. که ته غواړې چې عصا د موسی جوړه کړې ځان نه په دا مدرسه کې درس وایه څلور شیان که ځان کې راوردات انا مهمه نه ده ډېر علم یې زده کړل. علم خو شیطان هم درلوده، علم خو نن عصر کې ډېر نور انسانان هم لري د باطل په سب کې ولاړ ډېر انسانان یې لري علم. اما طالبانو د دې مدرسه کې دا څلورو معلمانو مې درس ووایه چې تا نه عصا د موسی جوړه سي علیه السلام و چې هغه هم لکړه تا نه جوړه سوله به انقلابونه راولې د فرعونیت ساحرانو ته ماته ورکوي د فرعون د بحر پلزم اوبه واچولی سي بې ټولنه په حرکت باندې راوستلی سي د اسلامي امت بیرته خپلو سرحداتو ته رسولی سي په ټولو وچو د دنیا کې د تکبیر او د الله اکبر نعرې او غږونه راپورته کولی سي. الله عز وجل دا اوس هم طالبانو ورونو الله دې وکړي چې د ما انټرنېټ دلته کار وکړي. د څه کنداریان دي په هغه کې اوسېږي امریکا کې مروحمه فی دلته مدرسې ته راغلي ول هته یوه ویډیو نن رالیږلې ده وایي شیخ صاحب دا مخکې کلیسا وله نو ټوله به ونه غږېږي. ټول د مسلمانان را جمع دي د ټولې دنیا مخکې وایي کلیسا وله اوس خو جومات بدله سوې ده. هلته انسانان شته چې مبارزه کېده سې نه د طالبانو چې انسانان ناست دلته چې راغلي ول ډېر څه په نومونه یې ول د ده نوم محمود زنګي و. ما سره دلته مدرسه کې د کال درسونو کې د امریکا نه افغانستان ته راغلي پیښې ګیرې فګړېش ما فکر نه کوم چې دا په امریکا کې اوسېږي من نوم دې چې د محمود زنګي انسانانو
ډېرو انسانانو د ځان د بوسان د کړي جوړې کړي دي د بدلون ارادې لري طالبان ورونو. موږ چې ځان بدل نه کړو قسم په الله په اسلامي ټولنه مخته لاړې شو. نن چې اسلامي ټولنه یا اسلامي امت جای که جای باندې ولاړ دی ټول مشکل په علماو کې ده. بس که خفه کېږي که خوپالې دي ونو دا ډېره درنده کلمه ده. تاسې به په علماو جاک که د موږ علماو کې دا ممکن نه. موږ علما په دغه مدرسه کې درس ووایو او دا څلور کس معلمان ځان ته معلمان وګرځو موږ نه عصا د موسی جوړېږي. ډېرې لکړې سته ولاکه قسم په الله که دغه لکړې څوک وکړي د فرعونیت ساحران او ماران نووزني وځی سي واده لکړه کې طالبانو دا مؤثریت پیدا سوی. راځئ که غواړئ چې د ټولنه کې تاثیر وکړي ځان اصلاح کړئ. داسې فکر وکړئ کوم انسانان چې خپل ځانونه اصلاح کړي په دغه مدرسه کې درس وي هغې خبرې په ټولنه کې ډېرې مؤثرې دي. وروسته له بلې نه د هغې ټولنې هغه حالت مخته روان ده. مشکل په موږ کې موږ داسې شمعې دي مړې اور نسو بلولی. موږ داسې شمعې چې پرم دي یو بل چا ته به څنګه ټوکو